هغه کسان چې ستاسو ذهن کې وي چې دله وټ نه ورکوي، هغه کسان چې تاسو ته پته کې دله وټ نه ورکوي، هغې خلکو نه به هر یو ملګری کم از کم لس وټونه راوباسي. دا محنت په کوئ، داسې نه داسې نه داسې نه، پوره دعوت په چلوئ، پوره محنت په چلوئ. ما د طرف نه به دا خبره وکړې چې رورې هرې پارټۍ سره یې تعلق دی، زه پکې نن د پارټۍ خبره نه کوم، ما سره به یو وعده کړ، ابه دا وعده کوئ چې په راتلونکي الیکشن کې به انشاءالله چې څومره مسلمانان دلته ولاړ دی نو وټ به که خیر انشاءالله کتاب له ورکوه. لاس اوچت کې شوق سره ووایه انشاءالله. خو داسې نه، تاسو خو به یې خامخا ورکوئ. دا زه ولې تاسو نه وټ غواړم کتاب دپاره. دا سړی دی مولانا مفتي فضل غفور صاحب دامت برکاتهم، د ده په اسمبلی کې چې ده کوم کردار کړی او کوم د اخلاص مظاهره کړی، زما په خیال زمونږ په صوبایي اسمبلی کې مونږ هم پاتې شوي او ډېر علما پاتې شوي، داسې جاندار کردار به بل چا نه ادا کړی. او صرف د ده یو کردار مې خوښ دی او د بونیر خلکو تیر شوي دل چې ده له چا اوټ ورکړی دی، په هغه یو کردار باندې زه امید لرم د الله نه چې هغه انسانان چې دله اوټ ورکړی دی د رسول الله مبارک مخکې د حوض کوثر په غاړه با مراده به ولاړ انشاءالله. یو کردار څه دی چې ادا کړی، هغه د ختم نبوت په عنوان، د ختم نبوت په عنوان چې کوم بیان وکړ چې یاره د ختم نبوت مضمون دی داخل شي په نصاب کې، او په هغې کې ده کوم بیان وکړ تقیقل په خدای وکړه مونږ د 400 خلکو مونږ به هلته تقریرونه کول، مونږ به حواله ورکوله، مونږ به 400 کې تقریر کو، مونږ به پې فخر کو، مونږ به 400 کې تقریر کو، په بنو کې به مې کو، په باجوړ او په دیر کې مې تقریرونه کول، او ما څو میاشتې په دغه بیان به کو. مې دا وګوره یو بچی دی د بونیر بچی څونه خوش قسمته خلک یې چې داسې سړی اسمبلی ته ولېږه چې د حق اواز یې چت کو، د باطل مقابله کې او د رسول الله مبارک د ناموس او د پیغمبر د جامع او د پټکي دپاره یې اواز اوچت کو. نو چې دومره داسې سړی اسمبلی ته لاړ شي د هغه خلکو په نسبت چې هغه د سر نه ختم نبوت نه پېژني، د هغې خلکو په مقابله کې چې د هغې د رسول الله مبارک په سنت او په حدیث سره سره علم نشته. د بونیر خلکو نیت دا وکړئ، اخلاص والا نیت وکړئ چې څومره بونیریان یې، که زنانه یې او که نارینه یې او که بوډاګان یې او که زلمي یې، چې دا بچې مونږ صرف او صرف دې له بلو چې زما د حق دفاع وکړي، صرف دې له بلو چې رسول الله مبارک د کوم دین دپاره وینې توی کړی دی، د طایف سفر کړی دی، غاښ مبارک مات شوی دی، سر به په شا مبارک یې لرې اچولی شوي دي، هغه دین دفاع دپاره دی لېږم، د ختم نبوت ته قانون د حفاظت دپاره لېږم. دا نیت به کوئ، د اخلاص والا نیت، په خدای که په دې نیت ته اوټ واچو، صرف دا یو اوټه او دا د خدای ته قبول شو، دا یو اوټه دا ستا دپاره ډېره لویه خبره ده. کوئ به انشاءالله. لیکن د دې سره به زه یو بله خبره کوم، د ده ناکامي د ټولو علماو ناکامي ده، د ده ناکامي د دې پټکي ناکامي ده، د ده ناکامي دا شاته چې فرسته صورت و سیرت شخصیت ناست دی، د ده ناکامي ده. دا مو خوښه ده چې دا شاته سپین ږیرې خدای مکه بدنامه او ذلیله شي؟ نه. دا مو خوښه ده چې د دوی عزت لاړ شي؟ نه. نو دا بچې به پاس کوئ که خیر انشاءالله. داسې به نه، دله به محنت کوئ، ځان کې به جان پیدا کوئ. دا نشته ته به اوټ ورکړم، ما ته پته ده چې راغلی بې زما د وینا نه به تاسو اوټ ورکوئ، چې څوک د دې مدرسې په عقیدت راغلی دی خامخا به اوټ ورکوي، چې څوک د سره مینه لري خامخا به اوټ ورکوي، چې څوک د حضرت شیخ صاحب معتقد دی خامخا به اوټ ورکوي. نه نه نه، تاسو به م ورکوئ، تاسو به خپلو بچو تارونو ته م وایې ورکوئ، تاسو زنانه به یې م ورکوئ، زنانه به م اوټ ورکوئ. لیکن هغه کسان چې ستاسو ذهن کې وي چې دله اوټ نه ورکوئ، هغه کسان چې تاسو ته پته کې دله اوټ نه ورکوئ، هغې خلکو نه به هر یو ملګری
کم از کم لس سوټونه راوباسي. دا محنت په کوي، داسې نه پوره دعوت په چلوي، پوره محنت په چلوي. ما د طرف نه به دا خبره وکړې چې رورې هرې پارټۍ سره یې تعلق دی. زه پکې نن د پارټۍ خبره نه کوم، که ستا د نیشنل سره تعلق دی، که تا د مسلم لیگ سره تعلق دی، که تا د پیپل پارټۍ سره تعلق دی، که تا د جماعت اسلامي سره تعلق دی، که ستا د تحریک انصاف سره تعلق دی، پارټي دې پیشه او ته پیشه، خو ته به مهرباني وکړې زما د ورور په نوم په اسمبلی کې د ختم نبوت اواز کړی دی. بس د بونیر حق به ترستو که د بونیر دپاره خبره، هغه د دین دپاره چې ده په کومه جذبه تقریرونه کړي دي، هغه د اسمبلی خلکو سره بحثونه کړي دی، به ترستو کو. د باطل دپاره د رد دپاره چې ده څه کړي دي او هغې له سترګو کې سترګې ورکړي دي، به ترستو کو. یو عنوان د چا دی؟ د ختم نبوت.